السلام علیکم ګرانو کتونکو امید لرم چې ټول بروغ جوړ دي د جون په مزو کې به کتونکو راغلی ما اسلام آباد ته اوس چې کوم دی ورزو په سینټورس مال باندې نو بس میپ مو ان کړ د ډرایور صاحب چې کوم دی گاڑی ته ناشته د خوري ورسړې جات کمزور دي درېو ګڼټو کې خوري ورسو لګو د خدای تعالی ظالم نو ورزو سینټورس ته مزید گپ شپ لګو په سینټورس کې Thank you.
کتون کو سنڈار اس کے چکم ڈیر چکر مولا کولے پی موزان استڑے کڑے خدا تعالی ظالمانی پسان نہ پوی دو چکر مکر م پکو لگا ولے رو تو نو اس گورو کی لیش واپس یو کن کور تا واپس یو کما زکہ چا نور ظالم شرگان میں یادی ادا کور منڈے ترلم را پغاڑ دینو کور تا بزان رسول غاڑی احمد خان خان او خان خان چکم دے بپری د مدد مخپل ڈیر ضروری کارونه دی نو امید لرم چې لاګ مو خوښوي گپ شپ مو زمو خوښوي دا نیکسٹ لاګ دا بار چې کوم دی راګم لې اجازه ته واغه پوره کامرایل ور په کامی او مات خان چې کوم دی خپل سپیشل دواګانو کې یاد ساده د لوی الله پامه.